بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. فزیکس یو داسې سبجیکټ چې دا زده کول هر مسلمان له ضروری دي. هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې زمونږ په دې فزیکس په دې سبجیکټ کې داسې خبرې چې دی نو شوي دي چې مونږ اوسیږو په یو سوسایټي کې او مونږ اوسیږو په یو ځای کې، په یو کمره کې، په یو کور کې، نو هر یو شیز کې فزیکس انوالو دی. او تا ته به په دې 2-3 لیکچرو کې چې دی نو ما خبره کلیر هم کړه چې هر یو شیز کې فزیکس انوالو. ته کینې، ته پاسې، ته خوراک کې، ته لایټ لګې، موبایل استعمالې، په هغې کې فزیکس انوالو. لاست لیکچر کې مونږ آلریډي ښه ډیټیل سره ډسکشن کړو چې آیا مونږ سره چې دی نو دا بیس کوانټیټیز او ډیرایو کوانټیټیز د کوم ځای نه چې دی نو راغلل. نن به مونږ ټاپک ډسکس کوو یو سټینډرډ فارم او ساینټیفیک نوټیشن په حوالې سره. دا څه څیز دی؟ د دې ته تلو نه مخکې یو خبره بله کومه. زه هر لیکچر کې دا خبره بار بار ځکه کوم چې زمونږ د واټساپ چې کوم چینل دی هغه تاسو فالو کړئ. که ته د 9th که د 10th که د هر څه اکثر سټوډنټس ته چې دی نو د هغې هغه نوټیفیکیشن لاړ نه شي. زه لیکچر اپلوډ کوم د هغې نوټیفیکیشن لاړ نه شي. نو په واټساپ چې کوم زمونږ چینل دی په هغې کې زه د هر یو ویډیو لینک او ورسره د دې چیپټر چې کوم د ډسکشن وي دا ورسره زه چې دی نو شیر کوم. چې کله ورسره دا شیر کوم نو هغه ته پته لګي چې اوس دا لیکچر اپلوډ شو، اوس دا لیکچر اپلوډ شو، د دې لیکچر نه پس دا کتل دی، د دې لیکچر نه پس دا کتل دی، د دې لیکچر نه پس دا کتل دی. صحیح ده؟ نو هغې کې هغه ته اسانه شي. اوس راځو ټاپک ته. ګوره دا پرېږدی، دا شاته چې څه لیکلي دا خو یو اګزامپل یې لیکلي. لیټ سه زه تا ته ووایم چې ته یو اسټروناټ یې، یا ته یو انجینیر یې، یا ته یو ساینټسټ یې، یا ته یو چې دی نو میتھمیټیشنز یې چې ته کیلکولیشنز کې. صحیح ده؟ او زه تا ته ووایم چې یاره یو نمبر دی چې هغه دی 8.00000000. صحیح ده؟ اوس دا نمبر په ویلو باندې ګران دی، نو په لیکلو کې خو به نورم ګران وي. اوس د دې نمبر دپاره څه داسې فارم پکار دی، څه داسې لیکلو والا طریقې کار پکار دی چې زه پکې دا دومره غټ نمبر په اسانه طریقې سره ولیکم. یا زه تا ته ووایم چې یاره جي بکټیریا ده او د هغې سایز یا یو مالیکیول د بکټیریا هم پرېږده او د هغې سایز ډېر زیات ورکوټ دی، نو دا دومره ورکوټ سایز چې دی هغه دی 0.000000. صحیح ده؟ نو اوس دا دومره سمالست نمبر او دا دومره لارجست نمبر به ته ډیفاین کې څنګه، لیکې به څنګه په اسانه طریقې سره. نو د هغې دپاره یو سیسټم جوړ شوی دی چې هغې ته څه ویلې کېږي؟ سټینډرډ فارم یا ساینټیفیک نوټیشن. صحیح ده؟ ډیفینیشن ته که مونږ راشو نو په ډیفینیشن کې چې دی نو څه وایي، مونږ به بیا واپس هغه خپل چوکه راواخلو. په دې کې دا وایي که نه وي ډیفینیشن څه دی چې رایټینګ ټو سمال آر ټو لارج نمبر ان اے ایزي فارم. په ډیسیمل فارم کې چې دی نو ته یو نمبر ولیکي، یا یو ډېر غټ نمبر دی یا یو ډېر ورکوټي نمبر دی او هغه چې دی نو یو ورکوټي شیز دی هغه ته په یو فارم کې لیکي په اسانه طریقې سره. نو دې ته به څه ویلې کېږي؟ دې ته به ساینټیفیک نوټیشن یا سټینډرډ فارم آف رایټینګ اے نمبر ویلې کېږي. څه پوه شو په خبره باندې؟ اوس به چې دی نو څه ته راشو؟ اوس به راشو د دې اګزامپلز ته. دې کې نور هم ډېرې خبرې دي خو هغه به ما لیکل نن ډېر نه یې کړی بیکاز نن ډسکشن پکې چې دی نو دی. لیټ سه یو اګزامپل دی چې زه ماس اف د مون والم چې یاره د مون چې دی نو ماس څه دی نو ګوره ورته 7000000000000000000 and 000 kg. اوس ته دا نمبر چې ته کله د مون د ماس خبره کوې نو ته به دا ټول نمبر لیکي، نشي لیکلی، مشکله ده. تا نه پکې غلطي کیدی شي، تا نه پکې چې دی نو مسټیک کیدی شي، تا نه چې دی نو یو زیرو اخوا کیدی شي، ایریدی شي، او دا لیکلم نیم بورډ چې دی نو دی نیولی. صحیح ده؟ نو که زه دا غواړم چې دا په اسانه کې ولیکم نو څنګه به یې لیکم بیا مخکې ډسکس کوم. لیټ سه د ډسټنس بټوین ارث اینډ مون، زمونږ د ارث او د مون څومره فاصله ده، څومره ډسټنس دی؟ نو 384400000 دا ردی چې دی نو ډسټنس شو. سمالست مالیکیول چې کوم د هغې د بانډ لینث دی چې سمالست مالیکیول دی بالکل ورکوټی څومره سمال دی؟ نو 0.00000000074 دا څومره سمال شو. اوس په دا څنګه لیکي؟
نو د دې دپاره یو ځان له سیسټم دی چې هغه سیسټم ما سره څه دی هغه دې اړخته دی. اوس که لیټ سې موږ د دې آنسر چې دی نو لیکو د دې آنسر نو دا به اوس دلته کې ډسکس کوو اسانه طریقې سره. صحیح ده. اوس ګوره دی خوا چې کلم همیشه دپاره یاد ساته چې دا پوینټ نه دی دا پوینټ دی. لکه لیټ سې د دې آنسر موږ څه لیکلی د دې یو آنسر دی 7 ملټیپلای بای 10 to the power 22. څه موږ لیکلی دی 22. نو دا موږ د دې اړخه داسې شمار کو که نه د دې اړخه هم داسې وشمارو. صحیح نه. لکه د رایټ سایډ نه موږ چې دی نو چېرته رالو لیفټ سایډ ته رالو او دلته کې ما ډاټ ولګوی دلته کې دا داسې شو. صحیح نه. نو چې دلته کې دا ډیسیمل ډاټ نه دی دا ډیسیمل پوینټ چې کله دا د رایټ نه لیفټ سایډ ته راځي نو چې کوم پاور دلته کې جوړیږي که نه دا پاور دا به څه وي ما سره دا به پازیټیو وي. صحیح نه. او که لیټ سې مونږ چې دی نو دا ډیسیمل پوینټ دا د دې ځای نه داسې بوزو د لیفټ سایډ نه بوزو چېرته رایټ سایډ ته او رایټ سایډ کې به دلته چې دی نو مونږ پلیس کوو نو دا به ما سره چې دی نو څه وي دا به ما سره په نیګیټیو فارم کې وي. پاور به بیا ما سره په څه فارم کې وي په نیګیټیو فارم کې وي. اوس دې ځای کې خبره دا ده چې آیا زه دا پوینټ د دې ځای نه دې خوا ولې بوزم او د دې ځای نه اخوا ولې بوزم. نو د دې دا فارموله ده هغې ته ویل کېږي منټیسا. منټیسا څه ته ویل کېږي منټیسا یو نمبر دی. همیشه دپاره یاد ساته ته به یو نان زیرو ډیجټ نان زیرو ډیجټ نان زیرو ډیجټ څه ته ویل کېږي چې هغه ډیجټ چې هغه زیرو نه وي د زیرو نه پس وي 1 وي 2 وي 3 وي 4 وي 5 وي 6 وي 7 وي 8 وي 9 وي. صحیح ده. نو د نان زیرو ډیجټ نه پس پچ دی نو ته څه لګې ډیسیمل پوینټ په لګې ډیسیمل پوینټ په لګې. ډیسیمل پوینټ څه ته ویل کېږي دې ته ویل کېږي دې ډاټ. نو اله به تا سره حساب کتاب ټیک راځي اله به تا سره دا پاور صحیح راځي. نو اوس ګوره که لیټ سې موږ د دې خبره وکړو د ماس آف د مون نو دې څه ویلی کېږي چې تا سره 7 ملټیپلای بای 10 to the power 22 نو دا 22 څه شي دا دی ګوره ورته اوس ښه موږ به د دې ځای نه دې اړخ ته راځو او ډیسیمل پوینټ په چېرته راځي دې ځای ته دا نان زیرو ډیجټ دی که نه دا 7 تا سره څه دی زیرو نه دی که نه نان زیرو ډیجټ دی مطلب د زیرو نه زیات دی. نو زه به دا پوینټ چېرته لګوم دا به زه دلته 7 نه پس لګو. نو اوس ګوره دا به شمارو دا به مونږ داسې شمارو که نه. نو ګوره چې کله ته داسې شمارې نو دا به تا سره پازیټیو کې راځي. خو که لیټ سې ته دا پوینټ نه دی دا پوینټ به مونږ چېرته کې لګو دا به د دې نان زیرو ډیجټ نه پس لګو که نه لکه دا به دلته لګو. نو دا پوینټ په چېرته راځي دا به د لیفټ نه راځي رایټ ته. نو دا به ما سره دلته کې بیا څه وي دا پاور به ما سره څه راځي نیګیټیو به راځي. اوس ګوره په دې هم پوهیږم لیټ سې اوس دا پاور چې دی نو دا د دې ځای نه مونږ دا نان ډیسیمل پوینټ دلته راولو نو دا څونه زیروګان دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 شو. اوس که لیټ سې د دې باندې بیا پوهیم خاص دا خبره او بات کیو اوس دا 22 شو که نه نو 7 تا سره څه شیز دی دا 7 تا سره اصل کې شو منټیسا. منټیسا څه ته ویل کېږي هغه نمبر چې د هغې نه پس په تا سره ډیسیمل پوینټ لګي او دا ډیسیمل پوینټ به د چا نه پس لګي د نان زیرو ډیجټ نه پس په تا سره لګي دې ته به منټیسا ویل کېږي. ایکسپوننټ پس ته ویل کېږي ایکسپوننټ دې ته وایي چې کم پاور دی پاور چې کم د دې د پاسه دا 22 او 11 او دا راځي دې ته به څه ویل کېږي ایکسپوننټ په ویل کېږي. نو په دې خبره باندې ورسېدې نو اوس دې ځای کې به تا سره دا ډاټ مونږ راخلو د نان زیرو ډیجټ نه پس پې لګو که نه نو په دې کې تا سره 7 څه شي شو منټیسا شو او دا 22 چې کوم مونږ زیروګان وشمارل دا تا سره ایکسپوننټ شو. نو د دې آنسر تاسو سره راغی 7 ملټیپلای بای 10 to the power 22 او دا پاور به تا سره چې دی نو دا 22 چې راغی دا به څه وي دا به پازیټیو وي. اوس دی بل اگزامپل ته چې دی نو راځه اوس ګوره ښه ځان پوه کا دې کې ما سره منټیسا څوک دی منټیسا به ما سره څه شیز وي هغه یو پوینټ چې د هغې نه پس په ډیسیمل پوینټ لګي هغه یو ډیجټ چې د هغې نه پس په ډیسیمل پوینټ لګي. نو دلته کې ما سره چې دی نو ډیسیمل چې دی نو پوینټ په د چا نه پس لګي 7 دی که نه هغې نه پس په تا سره چې دی نو پوینټ ولګي. لیټ سې که دلته کې بل زیرو موجود و نو بیا به پاور بدلېدو یا دلته کې چې دی نو نان زیرو نو دلته کې تا سره چې دی نو دا پوینټ دی که نه 0 پوینټ
نه دا پوینټ په د لیفټ نه چرته راځي د دې لیفټ نه به چرته ځي رایټ ته به ځي که نه نو چې کله د لیفټ نه به رایټ ته موومنټ کېږي دا چا موومنټ د ډیسیمل پوینټ موومنټ نو پاور به تا سره په څه کې راځي په ماینس کې به راځي صحیح ده نو ګوره وته 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 زیروګان دي که نه د نان زیرو ډیجټ نه مخکې څونه انسي دي 11 صحیح ده نو زه به څه چلو کوم زه به دا 7 واخلم as a څه دا 7 به زه واخلم as a non zero digit as a منټیسا به واخلم ٹھیک نه منټیسا به واخلم او دا غینه پس پس ولګوم دا غینه پس په ولګوم 7.4 هم دی کنه نو 7.4 او بیا به چې دینو ملټیپلای بای 10 raised to the power minus 11 دا minus 11 به ولې راځي بیکاز چې تا سره چې کوم ډیسیمل پوینټ دی هغه موومنټ کو د لیفټ نه رائټ ته سپوږ شوي کو پوی نه شوي دې د څه ویل کېږي سټانډرډ نوټیشن یا په سټانډرډ فارم کې چې دی نو یو شیز لیکل نو امپورټنټ خبره په دې کې څه وه امپورټنټ خبره په دې کې مونږ چې دی نو ډسکس څه کړه هغه دا وه که نه چې یو 3-4 خبرې په دې کې کوو چې دا تا ته بیا یاد وي لومبۍ خبره خو دا که نه چې په دې کې منټیسا څه ته ویلې کېږي صحیح ده منټیسا ما سره هغه نمبر دی نمبر کم نمبر دی نان زیرو دی نان زیرو دی صحیح ده او د دې نه پس پتا سره څه لګي ډیسیمل پوینټ په لګي صحیح ده واپسې څه وایي واپسې وایي چې تا سره چې دی نو ایکسپوننټ څه شیز دی نو ایکسپوننټ تا سره دی چې کم پاور جوړیږي صحیح ده نو دا به یا تا سره په نیگیټیو کې وي او یا به تا سره چې دی نو په پازیټیو کې وي ها چې کله ډیسیمل پوینټ دا به زه شارټ کې ولیکم چې کله ډیسیمل پوینټ دا لیفټ نه رائټ ته موومنټ کوي صحیح ده رائټ ته موومنټ کوي نو ایکسپوننټ پتا سره پس کې راځي ایکسپوننټ پتا سره پس کې به راځي په نیگیټیو کې بچ دی نو راځي او لیټ سه ډیسیمل پوینټ دا تا سره د رائټ نه لیفټ سایډ ته موومنټ کوي نو بیا به تا سره چې دی نو ایکسپوننټ پس راځي ایکسپوننټ پتا سره نیگیټیو راځي څه په خبره او رسېدي او کو نه رسېدي نو دا امپورټنټ خبرې په دې کې ضروری دي دا ضروري خبرې په دې کې دا وي چې ته په دې خبرو باندې پوه شي داسې د دنیا اگزامپل زه خو دا دوه اگزامپلز پکې چې دی نو ما ته ډسکس کړل چې آیا ساینټیفیک نوټیشن څه ته ویل کېږي ساینټیفیک نوټیشن کېږي څه دپاره سټانډرډ فارم چې دی نو د څه دپاره کېږي انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې به دې چې دی نو پریفکسز هم ډسکس کوو چې آیا پریفکسز چې دی نو څه ته ویل کېږي پریفکسز کېږي ولې او څه داسې ضروریات دي صحیح ده انشاءالله زما په خیال چې دی کې خو څه کوېسچن نشته دا چې دی نو موسټلی د پریکټس سره ریلیټډ دی چې ته په دې باندې پریکټس وکړې نو دا ته پته ولګي چې او یاره دا ولې چې دی نو دومره ضروری دی دا دومره سمالست مالیکول چې دی نو لکه لیکل دا ګرانه ده نو ته په اسان الفاظو کې چې دی نو څه وکړه دلته ولیکه په ورکوټي نمبر کې ولیکه په سټانډرډ فارم کې چې دی نو ولیکه صحیح ده انشاءالله نو که دې کې بیا هم څه کوېسچن وي بالکل کولی شي بیا هم څه پریکټس وي بالکل کولی شي د دې تازه اسان چل ښیم دا چې کوم تا د زده که که نه نو یو دوه کسان ځان سره کښېنه او هغوی ته وښایه چې ته هغوی ته وښیې نو ستا به هم زده شي د دې اسان پریکټس چې دی نو دا دی نیکسٹ لیکچر کې به انشاءالله چې دی نو ملاویږو د څه سره د پریفکسز سره او اینه پس چې دی نو بیا ورنیر کیلیفر اینډ میجرینګ سکیلز چې دی نو سټارټ کېږي هغه هم به ډسکس کوو امپورټنټ خبره دا ده چې تاسو زده کې تاسو د خپل استاد نه چې دی نو کوېسچن وکړئ ته په خپل استاد باندې دومره چې دی نو مه ډیپینډنټ کېږه ته په خپل ځان باندې ډیپینډنټ شه په خپله هر شیز چې دی نو وګوره که تا ته یو لیټ سه یو استاد صحیح هم نه خو حق ستا جوړېږي چې د هغه نه تپوس وکړي خو د هغه نه ته تپوس وکړې او د هغه سره جنګ جګړې کې نه دی نه ښه دا چې ته خپل ځان په خپله چې دی نو ښه کړي چې سبا هم ته دغه استاد چې دی نو ریپلیس کړي د ده ځای چې دی نو ته واخلې صحیح ده
نو زده کړه وکړه بل ته وښایې، زده کړه وکړه بل ته وښایې. او بیا هم زه هغه خبره کومه چې واتساپ چینل زمونږ فالو کول ځکه ضروري دی چې هر لینک هلته چې دی نو شیر کړي. صحیح ده. زما واتساپ نمبر هم شته، په هغې باندې چې دی نو هم ته کانټیکټ کولی شي. زمونږ ګروپ چې دی نو ته جوین کړي نو تا ته به اسانه الفاظو کې چې دی نو خبره چې تا ته به لینکس میلاویږي، تا ته به دا پته لګي چې اویره دا شي ضروري دی. ټیک ده، انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې ملاویږو. السلام علیکم.